أريدي ستر خزي كتبي أولي دلي نخدي ورطة أثركة مرأي ولا أو خزة دي كارغوي دا دي دا كاغا كاغا خبل غوغونا دي دمكة أو مرأي ولا كخزة دي دربي رنداو يا كنوي أول يوم هذه دارة بدري لك أبي مكة. مرحبا. وخذ هذه خنتيبي. وخلك هي كنتيبي. بتورا بخلاصي كذب تردري أي شفاكا. وخذ هذه جونجاوي وخواخي دي جوانداوي. وخذ هذه جونجاوي وخواخي دي جوانداوي. نو دوالا په یو ځای باندې لارې ته ور دی کاکا یو خدای دی جنګیبي د اصله کولنګیوي نو زو ته بسم الله کو چاړو ورته تیر کا مړای ولا خطر یو خدای سی لاناوي سولند چولند دیوي هم دغه علاج دی چې په ډکه مقبره کا یو خدای دی وی پواړه لمن تنران غالا نور لامبي بخبلة تي سرخ بتختكا شوكي كده كالوي يا نور هذا كالوي بالخنا ورتجولة خطرناك أشلهكا أو مرايا ولا خفكا تخذ دي لنداوي سوليش تثوينشاوي تخذ دي لنداوي سوليش تثوينشاوي د کوره یې بېغمه ادیرې پورې اوږده کا مدی والله خپل که ښځه دې اوږده وي د تا نه یو په دوه وي د سر نه یې دا لنډه که په اونه یې پوره کا او مدی والله خپل که ښځه دې چیلی وي هر څه را کاږي شپی وي چې هلکو د کور پسه وي لوار باندې تېره کا که ښځه دې وي ګډه هر وخت وي درته رډه بل هیڅ علاج نشته د کساب کرے شپکا او مرای والا که خذا بینا جوڑا د غم ډکه کسوڑا نظر ازرائیل غنتی ډاکټر تا حوالہ کا دو سخیری شیر دا دی حاصل دی که خذا دی بی خذا نو رنگ پسی مزا دخبل زندگی دا پارا جوڑا تیڑی وکا حرام کری خپکا